د پښتون ژغورنې غورځنګ وایي د پاکستان امنیتي ځواکونو منظور پښتين نیولې. په پاکستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ ویلي چې دغه هیواد امنیتي ځواکونو د دوشنبې په ورځ ډسمبر 4 لیندۍ 14 د دغه غورځنګ مشر منظور پښتين باندې برید کړی دی او هغه یې نیولی دی. دغه غورځنګ وایي پولیسو او ملیشه ځواکونو لومړی د تربت چمن پر لاره د پښتون ژغورنې غورځنګ پر کاروان ډزې وکړې او بیا یې ونیوه. منظور پښتين په خپله ایکس ټویټر ټولنیزه پاڼه کې د دې غورځنګ له پلویانو وغوښتل شوي چې ارامه واوسي او د دې غورځنګ د مرکزي کمیټې پریکړې ته انتظار وباسي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتين د چمن څخه د تربت په لور روان و چې په لارې د چمن او کویټې په منځ کې د ریاستي ادارو لخوا ونیول شو. د پښتون ژغورنې غورځنګ ملګري دي پر امن اوسي او راتلونکي لایحه عمل لپاره د مرکزي کمیټې پریکړې ته په انتظار اوسي. پی ټی ایم سوشل میډیا ټیم خو د پاکستان جی نیوز راپور ورکړی چې پولیسو منظور پښتين وروسته له هغې نیولی چې د چارواکو په وینا د هغه ساتونکو له امنیتي ځواکونو سره نښته وکړه. د پولیسو یوه چارواکي وویل پولیس او ملیشه ځواکونه په تالاشۍ کولو بوخت وو چې د پښتين سره به له ګورو وسلوالو کسانو ونه غوښتل چې د دوی موټر ودروي او پر امنیتي ځواکونو یې ډزې وکړي. دغه پولیس افسر چې د جی نیوز په راپور کې د مرستیال کمشنر په توګه معرفي شوی او نوم یې نه دی اخیستل شوی وویل چې امنیتي ځواکونو ځوابي ډزې وکړلې او وسلوال له سیمې په تیښته بریالي شول. تر دې وړاندې د بلوچستان ایالات د اطلاعاتو وزیر جانت سکزي په منظور پښتين تور پورې کړی و چې د چمن احتجاجي غونډه یې یو ځل بیا د حکومت ضد افواهاتو لپاره کارولې ده. خو هغه زیاته کړه چې د پښتين د موټرو پر کاروان د ډزو له کېدلو څخه خبر نه لري. دغه پاکستاني چارواکي زیاته کړه چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر د حکومت له اجازې پرته غونډه پیل کړې وه. د پښتون ژغورنې غورځنګ یو غړي فدا محمد قبایل امریکا غږ راډیو ته وویل چې په دې ډزو کې پښتنو ته کوم زیان نه دی اوښتی. د چمن پر لار د پاکستان حکومت حکم کړی چې د نومبر له لومړۍ نیټې وروسته خلک له پاسپورټ او ویزې پرته د چمن له لارې افغانستان ته د تګ راتګ اجازه نه لري. د دې پریکړې پر ضد له تېرو 45 ورځو راهیسې په چمن کې فعالیت روان دی او ګډونوالو یې د پاکستان له حکومته غوښتي چې دغه پریکړه دې لغوه کړي. د بلوچستان گورنر ملک عبدالولي کاکړ د نومبر په 29 له مظاهره کوونکو سره د خبرو پر مهال وویل چې د دوی غوښتنې یې اورېدلې دي او په دې اړه له مرکزي حکومت سره خبرې کوي. خو بله ورځ دغه ایالات د اطلاعاتو وزیر وویل چې دغه احتجاجي غونډه د پاکستان د حکومت پر ضد په یو پلیټ فارم بدله شوې ده.